Bismillahirrahmanirrahim. ملګرو ښه راغلاست. Java exception handling series ده او د finally block to part 2 ویډیو ده او په دې ویډیو کې موږ تاسو د case number 6 نه تر case number 10 پورې کار کوو. ملګرو case number 6 چې ده چې دا وایي چې tray block and finally block only valid. دا وایي کچې ته موږ سره یوازې tray او finally block کې دا موږ سره valid ده او دا example ما په مخکنی سلایډ کې هم یعنی مخکنی ویډیو کې هم دا شی تشریح کړی دی ما دیس کې چې کله موږ tray with resources ویلې دلته کې ما تاسو ته ویلې چې tray finally is valid دلته هم دا option شته دا کیس ته دی دیس کې دوباره د finally په باره کې راغلی دی نو دې مطلب دا دی چې this we already have discussed this صحیح ده کنه موږ دا ډسکس کړی خو زه به یو شارټ ریویو بیا دوباره واخلم فور ایگزامپل ما سره tray block ده او په tray block کې ما سره یو کوډ ده system.out.println print ln می واخسته هلته مو چې 10 divide by 0 دا می واخسته صحیح دی ملګرو نو print ln نو دا ما سره یو exception چې رایز شوی دی چې ته په tray block کې صحیح دی او زه به دلته راشم دلته ګور دا کیج غواړي که زه په دې باندې ودرېږم دا ماته وایي چې scientist finally راکړه at least که ته کیج ورکې هم صحیح دی for example کیج او دلته ورته وایي چې arithmetic exception نو ګور دا پرابلم مستا حل شي for example تاسو ورته وایي چې system.out.println صحیح دی کنه print ln نو دلته اوس ما سره کیج دی for example exception handled دا مې واخیسته نو دې مطلب دا دی چې ما سره exception راغی او هغه exception handled شو خو که چېرته ما سره دا کیج بلاک نه وي مکمل نو بیا دا چې دی دا syntax error دی دا پروګرام بیخي رن کېږي نه دا ګورې دا پروګرام بیخي رن کېږي نه proceed بیخي دا پروګرام مخکې ځي نه دا وایي چې ما سره چې دی unresolved compilation problem so مثلا insert finally at least you should insert finally نو بیا یوازې finally ورکا نو finally مطلب دا دی آخر کې به تا ته څه ناسه مسج درکوي چې دلته error دی په finally کې اوس ته دغه error لیکلی شي صحیح دی که نه for example system dot دلته بیا هغه پروګرامر پورې اړه تعلق ساتي چې مثلا ته کومه کوډینګ کوي دلته یا کوم لاجیک استعمالوي په finally کې for example زه finally کې زه دا مسج ورکوم چې ورته یم at least like to handle exception you should use cage block صحیح دی که نه cage block or څه شی دی or زه به ورته یم چې دلته کې راشه موږ تر اوسه پورې یو بل دغه نه دی ویلی یو بل ټاپک هغې ته وایي or throws keyword دا استعمال کا یا throws keyword استعمال کا چې موږ تر اوسه پورې دا نه دی ویلی یا cage block استعمال کا نو ته کولی شې دلته cage که زه دا رن کوم دا ماته وایي چې to handle exception you should use cage or throws keyword او دلته کې کوم exception دی تا سره arithmetic exception دی در سره صحیح ده ملګرو clear ده نو دا ما سره په دې شکل باندې کدی نه لاندې کوم میسج وی for example زه دا 2 اخلم صحیح ده کنه نو بیا error خو نه ده نو finally block به حتما دلته کې اوس بیا هم تاته به execute کیږي نو 10 by 2 is equal to 5 او دا finally block تاته execute شو نو ملګرو راځو 7th شی ده دې مطلب دا ده چې finally in tray block or only finally in tray block or valid exception rise in all tray cage and finally block executed څه مطلب مګر دې مطلب دا دی چې exception rise in all blocks نه دې مطلب دا چې all blocks صحیح ده کنه all blocks کاما کوم یو all blocks دلته وځي او کاما کې نو هغه نه پس به ورته چې tray cage and finally یعنی په دې درې وړو بلاکونو کې کچې ته موږ سره exception rise شي نو دا به هم په finally باندې اثر نه کوي finally به execute کیږي finally is executed صحیح ده کنه دې کې for example زه بدل تراشم دا به change کما دا ماته ښکاره شي صحیح ده نو finally block is executed صحیح ده نو زه راځم دلته څه کار کوم یو پروګرام لیکم چې ما سره په tray cage او په finally block ټولو کې ما سره exception وي for example زه دلته راشم ورته وایم چې int x مې راواخیسته x is equal to input dot next int مې واخیسته next int دا مې واخیسته اوس input ما سره چیرې دا به ځان سره زه scanner کوم scanner input is equal to new scanner مې واخیسته system.n مې واخیسته دا ما سکینر ما ځان سره راوسته دلته به څه وکړم دلته به سکینر زه امپورټ کوم خپل پروګرام ته سکینر امپورټ شو سیسټم ای دی خواته دی او دا واخل دا جوړ شو ما سره نو ما دا راوسته هغې نه به مخکې زه یو آپشن هغه راواخلم یو میسج ورکړم چې system.out.println او دلته به ورته وایم چې enter a number
so that we can divide like 10 on it. Like زبط سيو message كمان divide into the number to enter a number. The English meme got what show enter a number so that 10 can be divided on. Say like this your message marker your number racket بغيبان 10 divide شي. For example زبر التراش مرتبة ما تبي تسوي كذا 10 راح divide by x का उसके يوكس سكار كي. For example finally block ما صار في الحال شنشت بكي زبدا message off كما زدارنكم ده ويش enter number ما ورك 2 ندام توي سوكا خا 2 mi work orta 2 او enter mika ndagura 5 raka virata masla nashta bia miranka zoto workam for example 5 no bia 2 re 10 divided by 5 2 ho kachit masalan zalta sakar ko ma 0 work no idi matlab dare dagura dalta da masara sheraga exception raga sa sheraga exception no zabarash dalta batsor to ayma zabadal tortam chinna ma da tsoka final block baz delete kama zem ka this situation raga to be mata cage block wakhla cage block au badi block ki ma da tsoka arithmetic exception wacha e yo agin pas raka session system.out.println and println naka opadi ki wacha for example wrong division واخسته wrong division او اغینه پس بیا ته څوکا اغینه پس ته بیا دوباره پښتنه وکا څه شوکا د یوزر نه دوباره پښتنه وکا چې wrong division please enter a number زبراشن دا بیا دوباره راوخلم ګورخه دلته دا کاپی کما او دلته به لاندې پیسټ کما یعنی یوزر د بیا دوباره پښتنه کوي رمانه صحیح ده کچیرته پښتنه دیو کی او هغه نه پس بیا دا کوډ دوباره رن کی کنټرول سی او دلته بس دا لاندې پیسټ کما دا ګور دا کوډ د مکمل دوباره رن کی INT-X input no x بس دا ختم کما زکه دا x را ده دیز کې دا به معنا دوباره پښتنه کوي چې x کې انپوټ کا او بیا به دوباره چک کی کچې ته بیا په دې کې هم یو کس غلطي کوي فور ایگزامپل زدارن کوم ګورې منګرو ما ورته چې 5 نو دا غلطي نه ده پروګرام خلاص شو زه به اخره کې واخلم یو میسج به واخلم اخره کې هغه ته وایم چې end of the program تر څو تاسو پوه شئ فور ایگزامپل فاینلی کې زه به فاینلی واخلم فاینلی کې اکثرا خلک داسې کوډ کوي صحیح ده کنه زه ورته چې system.out.println او دلته ورته چې for example end of the program می واخسته program می واخسته یعنی دا په دې شکل باندې په فاینلی کې ما سره end of the program پروت ده او زه دا رن کوم دا چې کله زه رن کوم زه ورته چې 2 نو دا 10 divide by 5 is equal to 10 divide by 2 is equal to 5 end of the program یعنی دلته کې ماته error رانغی کچې ته دلته error راشي نو بیا به دیزی کې سوري په ټری بلاک کې موږ سره error رانغی کچې ته error راشي بیا به زی دلته کې ګوره زه دا دلته اوس 0 ورکوم 10 divide by 0 enter میکه دا وایي چې wrong division enter a number to so that 10 can be divided on زه بیا نمبر غواړي for example ما دا ځل ورته 3 ورکم نو چې 3 ورکم نو دا 3.5 راځي خو چې دا عین دی هغه اشاره داره پوینټ ته نه خي نو دا ګور دا end of the program ستا پروګرام صحیح روان دی نو هغه مطلب څه کیږي کیچینګ کوي لګیا دی خو کچېرته یو کس for example کچېری یو کس څه کار کوي کچېری یو کس دلته کې هم رانګ انټری ورکوي نو دا خو هم لاړ سیستم خراب شو نو په دې حالت کې به فاینلی بلاک تا ایگزیکیوټ کیږي فور ایگزامپل ما 0 ورکړ یو ځلې ډیویژن بیا مې 0 ورکړ دا وایي چې end of the program arithmetic exception division by 0 چیرته راغی arithmetic exception division by 0 په کیج بلاک کې راغی نو ته بدلته اوس بیا بل ټرای استعمالوي ملګرو که غواړې چې مثلا دا هم چک کې نو بیا ته کولای چې مثلا دلته کې ټری استعمال کې صحیح ده دلته ټری استعمال ورشي دا ځلې زه ټایم چې ټری دی کې استعمال کا صحیح ده کنه دا ځلې ټایم ټری استعمال کا خو د دې په کیج بلاک کې چې کوم ده فور ایگزامپل کیج ما واخسته arithmetic exception ایمی واخسته خو دې په کیج بلاک کې بیا زور ته وایم کچې ته دا ځلې یو کس غلطي کوي خا ای مخ کې راغلی دی زه به ای واخلم دلته ای دا نشته دی ځکه دا ایرر ورکوي دلته هم که دویم ځلې څوک غلطي کوي نو بیا دویم ځلې دپاره د بیا څوک بیا ماته څوک دغه میسج راکړه دا division by 0 کاپي پیسټ مې کړه دلته کې او بیا ورته وایه چې the value is 10 صحیح ده کنه sorry like دا به زه کاپي کوم بیا پیسټ به کوم دلته او دا ځلې به ورته وایم چې wrong division sorry it is not possible possible داسې یو میسج مې واخیسته کاما دلته مې x ورته ورکړه
x مې ورکړي یعنی not possible to divide x په x باندې ته نشي کولی په x باندې ته نشي کولی چې دا 10 divide کړي. اوس ګوره زه دا رن کوم اول ځل ته ما 0 ورکړم دا ماته وایي چې wrong division enter a number that 10 can be divided بیا مې 0 ورکړه نو دا ته وایي چې wrong division sorry it's not possible 0 end of the program. نو مطلب زما دا دی ملګرو چې په دې شکل باندې کچې ته مثلا په دې بلاک کې یا په کیج بلاک کې یا کې دنه بل ټری وي هر ځکه ته پرابلم راځي نو فائنلی بلاک به ایگزیکیوټ کیږي. ایون کچې ته دلته مثلا تاسو یو پرابلم راځي ګوري مثلا د دې لاین مخکې ملګرو چې چیرته ایکسپشن رایز اپ شي هغه نه پس چې کوم لاینونه وي هغه ته ایگزیکیوټ کیږي نه. مثلا ګوري دلته کې په ټری بلاک کې دې کې به یو لاین واخلم فور ایگزامپل system.out.println does up اول ورځ نه وایم لګایم println او دلته مې ورته ویل چې for example you entered for example true number this یو میسج مې واخیسته که څوک 5 ورکړي نو اول د ماته دا میسج راکړي چې you enter true number in tray block صحیح ده کنه په tray block کې تا true number راکړه. اوس ګوره زما ګوره زدا رن کوم اول ځل د پاره 5 ورکوم نو 10 divide by 5 2 راځي دا وایي چې 2 تا میسج راځي you enter true number in tray block نو دا ته وګوره ملګرو دینه لاندې چې کوم کیچ ده دا ټول کوډ چې ده ستا اسکیپ شو ځکه دا هغه وخت ته رن کیږي چې کله دلته exception rise up شي چې exception rise شو بیا د کوډ به ایگزیکیوټ کیږي که exception rise نشي نو بیا دا مستقیم راغی finally black ته وایي چې end of the program. اوس به تور مثال کچې ته for example زدا رائټ کوم نو دا وګوره for example ما 0 ورکه نو دې مطلب دا دلته ماته exception rise up شو دا لاین به اوس نه ایگزیکیوټ کیږي دا لاین نه به اوس دا جمپ کوي او راځي به کیچ بلاک ته ګوره زدا رن کوم دا ماته ګوره زیرن کوم دوباره او دا زل زه 0 ورکوم انټر دا وایي چې ډیویژن 0 مطلب دا دی چې تاسو 0 ورک نو دا مثلا ایکسپشن رایز شو نو دا بلاک دا لاین چې دا اسکیپ شو هغه راغی کیج ته او په کیج کې بیا تاسو وایي چې wrong دی انټر another number. اوس که فور ایگزامپل زه رائټ نمبر ورکوم نو دا به تاسو انکاونټر شي د دې چې کوم ټری بلاک دا به سکیپ شي او را به شي لاندې صحیح ده کنه دیز ته sorry کچې ته نمبر صحیح ورکوم نو دا بیا چیکینګ کیدل لکه ټری بخپل چکی کا نمبر صحیح نو دې کې چې کوم دی هغه بیا تاسو بلاک کیږي I mean ignore کیږي او راځي لاندې فائنلی ته فور ایگزامپل ما دا ځل ورته 5 ورکه انټر مې کنو ټو end of the program دا ونه شو دا division sorry it is not possible by x نو دا مونږ ته سکیپ شو دا نمبر صحیح ده ملګرو. خو کچې ته په فائنلی بلاک کې د دې کوډ نه مخکې یو څه شی راشي یو exception راشي for example the exception ورته وایم دلته کې به زه ورته وایم چې system.out.println او دلته به ورته وایم چې println او دلته به زه ورته وایم چې خان زما نوم دی یا زه به خپل نیم ورکم ظریف زما نوم دی او هغې نه پس ډاټ نقطه کریکټر ات ماته کریکټر ات 10 یا 20 نمبر لوکیشن ماته کریکټر راکا دې مطلب دا دی چې شلم لوکیشن باندې ماته د دینه کریکټر راکړ نو دا ټول خپل 15 لوکیشنز دي یعنی 0 1 2 4 1 2 3 4 لوکیشنز دي او تا ورته 20 اخیسته دی لکه دا غټ پرابلم دی کنه نو او د زرن کوم ملګرو دا تاسو ګورئ فور ایگزامپل ما ام دی والا کې ورته صحیح نمبر ورکړ 10 divided by 5 2 دا تاسو ګورئ you entered wrong number in tray block you entered the true number in tray block دې مطلب دا دی چې دلته کې موږ سره څه شو دلته کې موږ سره اوس یو څه شی رایز شوی دی exception رایز شوی دی یعنی فائنلی بلاک موږ سره ایگزیکیوټ کیږي it doesn't mean کدا پروګرام true وي کدا پروګرام true وي او یا دلته کې پروګرام true وي یا دلته پروګرام wrong وي دلته پروګرام wrong وي دلته پروګرام wrong وي دا فائنلی بلاک به همیشه د پاره موږ سره ایگزیکیوټ کیږي صحیح دی کته غواړي چې دا لاین اوس مثلا ایگزیکیوټ شي چې end of the program نو مجبورې دلته په فائنلی بلاک کې یو ټری کې چخلي چې دا array index out of bound exception دی توای چې دا تاسو سره شي دا تاسو سره هندل شي فور ایگزامپل دلته ګورئ زه ورکوم 5 نو 2 دی دا دی چې you entered the true number in tray block خو تاسو سره فور ایگزامپل په فائنلی بلاک کې array out of bound exception دا ګورئ ملګرو دا exception تاسو سره په فائنلی بلاک کې راغلی دی ته بیا فائنلی بلاک کې راځي څه بکوي دې کې به تور توای چې فور ایگزامپل ماته ټری واخلا او ټری کې فور ایگزامپل دا کیچ کا صحیح ده کنه دا کیچ کا او دلته کې ماته ارے out of string array out of bound دا string array out of bound exception ea for example ما اس ورته واخسته او دلته به زه ورته وایم چې څوکا character system.out.println او دلته ما سره څه شو دلته به زه ورته وایم چې for example ما سره string yeah index number index wrong index access
access is denied. For example, denied this the share تخستلاش زي كنا this your message من بداورة واخسته. Yeah, for example, wrong index access is not valid. زي كنا نتنش كولا شيء واخلي خستا program برن كي زغوار ما جدا code زمارن شيء end of the program even كذا wrong location access كوم نظرا كوم نقول ده أقولي for example master 4 5 no 2 you enter 2 number in tray block wrong index access is not valid زي كنا أو end of the program no even قولي دلتا كما wrong location access کړای دی ظریف خو بیا هم زما کوم اخري چې کوم کوډ ته هغه ماته ایگزیکیوټ شوی دی نو زه به راشم دلته به څه وکړم دې ځکه که زه دا ترو کړم فور ایگزامپل ما 2 اخیسته نو 2 ما سره r دی دا ماته r شو کوي رن او زه بلته ورته چې 2 نو 10 divide by 2 5 you enter the two number in tray block r location یا access او end of the program نو موږ دا ما سره څه دا ما سره the exception rise in all blocks say the tray cage and finally block will execute بل دې مسره return of all 3 blocks from a method ملګرو دی وایي کچې ته موږ سره یو method دی او هغه method موږ سره returning value لري خو دا value د کوم ځای return کیږي د دې دریو بلاکونو نه انټر کیږي نو په داسې حالت کې به هم finally block به execute کیږي یعنی دا به stop کیږي نه صحیح ده ګورې د دې examples راځم practically کار کوم دلته مثلا دا کوډ به زه واخلم دا سکینر به پرېږدم ځان ته او نور چې دا کوم کوډ دی دا به زه څه کومه کومنټ به کومه صحیح ده نه مې دی په کار نو زه راځم دې کې فرض مثال بهر دې کې بره ما سره یو میتھډ دی په کلاس کې او دا میتھډ ما سره پبلک سټاټیک دی public static void void نه زه به واخلم ما چې int method نوم به addition د method نوم دی int x او int y دوه values اخلي دا ګور دا ما سره یو static method دی موږ static method باندې اوس تاسو پوهیږئ چې چیرې دا ما already ویلي دي په زړو ویډیوز کې ورشئ وګورئ types of method کې موږ دا method به دوه argument اخلي x او y چې x باخلي او په y باندې به تقسیمي نو زه بدلته ورته چې دا تقسیمول د لپاره بیا division واخلم صحیح ده کنه div به واخلم division not addition نو زه براشم دلته ورته وایم چې د څه کار وکم ته ماته return کا ماته return کا x تقسیم کا په y باندې صحیح ده کنه نو دا ماته returning کا اوس کا x 10 راځي صحیح ده کنه او y ما سره 0 راځي نو دا خو بیا exception شو نو زه به دا returning value واخلم چې کې به واچوم tray کې به واچوم چې دا هندل شي صحیح ده کنه او دا به واخلم ویزنه مې کټ کما په دې کې به واچوم کچې ته یو څو غلطه انټری کوي مثلا اوله نمبر راک 10 او دویم نمبر راک 0 نو بیا پروګرام سټاپ کیږي نه پروګرام دی کنټرول کیږي نو دا غیر لپاره به زه کیج واخلم صحیح ده کنه کیج په واخلم او په کیج کې به وایم چې دا ما سره arithmetic exception ده ایمي واخسته او دلته راغلم نو موږ دا ما سره په دې شکل شو او دلته بیا په کیج بلاک کې ورته وایم چې for example system.out.println println او دې کې به زه ورته وایم چې wrong division صحیح ده کنه یو داسې میسج راکا او هغې نه پس بیا راته څه ووایه system.out.println یا همدغه څنګه کې ورته وایم round division by دې کې به ورته واخلم by صحیح ده کنه دې کې به راشم پلس واخلم او دلته به ورته y واخلم که چېرته y 0 شي نو بیا به دا راځي صحیح ده او بیا ماته څه کاږي return که ماته چې کله wrong division وشو بیا return که ماته x خپل بیرته x راته return که بیرته صحیح ده نو دا شی راته واخله finally block به هم تا execute کیږي په هر حالت کې څنګه چې ما مخکې ویل دي نو دلته به راشي ته به ورته وایي چې system.out.println or this keyboard time finally this is finally block say that kana finally block no mulguru taso gore da ma sare yo method the static method da che ide method the para the object na jodum da direct correlation access kam de dizina صحیح ده کنه نو دلته به زه راشم څه به ورته وایم چې int x او int y ماته واخله او دواړه int x او y ماته څه وکړه is equal to input dot څه وکړه next int مې واخیسته او دلته به هم زه ورته وایم چې is equal to next input dot come on dot next int مې واخیسته دا دواړه ما واخیسته دې نه بره به زه واخلم چې system.in.println او دې کې ورته وایم چې enter x and y صحیح ده کنه
x and y ماته راکړه چې x y راکړه نو x په واخلې په y باندې ډیوایډ کیږي او دې کې به زه ورته وایم چې ماته دا div میثود کال کا او دلته ماته x y ور واچوه نو ګورئ ملګرو زه راځم دلته څه کار کوم رن کوم دا ماته وایي چې enter x او y ښه ورته ګورئ دلته کې نو کوډ ته به زه ګورئ دا زما کوډ دی صحیح دی دا ما سره output ده x ما ورکړه 10 صحیح ده کنه 10 ما ورکړه او y ما ورکړه 2 نو دا تاسو ګورئ چې the finally block is return خو دلته اوس ما ته ښکاري نه کړم چې دا څو ما ته ریټرن شو زه به دلته کې راشم دا به څه واخلم دې کې به زه ورته وایم چې دا ما ته system out کا result راکړه system out dot println کا ما ته println result ما ته راکړه د دې نه دا ګورئ دا به result هم print کما چې کوم value دا division method ما ته return کوي هغه به په screen ځان ته return کوم صحیح ده run کوم دا دوباره for example زه ورته وایم چې 10 او 2 نو ګورئ دا وایي چې the finally block is executed this is finally block اخره کې 5 نو ملګرو دلته به تاسو سره یو سوال خلق کیږي چې ولې ماته 5 رانه که اولي ماته 5 رانه که چې اولي this is finally block راکه ځکه اول ته finally block درنه که چې کله ته دا میثود کال کوي نو ستا کرسر چې ده کرسر راشي دلته کې دې میثود ته او دې میثود کې دا ګوري دا چیکینګ کوي کچې ته دا error نو exception نو بیا راشي finally block ته execute کی اغه نه پس دا value ته return کی دی میثود ته او دا میثود بیا کولی دلته کې راغلی دی بیا تا اغه نه پس اخیسته دا شو کړی دی صحیح ده کنه ملګرو اغه نه پس دا اخیسته په سکرین باندې آوټپوټ کړی دی یعنی اخره کې دی آوټپوټ کړی دی صحیح ده ملګرو په دې شکل د دې لپاره دا فاینلی بلاک اوله ته ایگزیکیوټ کیږي او اغه نه پس ته بیا دا ایگزیکیوټ کیږي فرض مثال کچې ته څه کار کوم دا پروګرام رن کوم او دلته زه ورته وایم چې ته ما د څوکا اوله ویلیو ما 10 ورکړه او دویمه ویلیو ما 0 ورکړه دا ګوره division wrong division by 0 نو دلته کې وګورئ تاسو ملګرو دلته کې دا ریټرنینګ نه کیږي ځکه دلته پرابلم راغی دا ارثمټیک ایکسپشن شو دا میسج ته رن کړ هغه میسج نه پاسې بیا ته څه وکړه بیا ته راغی ته فاینلی بلاک ته رن کړ او فاینلی بلاک ته ریټرن واخسته چې دا ریټرن کړی دی دا ته رن کوي value ته return کوي میثود ته او هغه نه پس ډاټا ته پرنٹ کوي بیا کله چې تر راشي دغه میثود دلته کې ته پرنٹ اوټ اخره کې اخیسته ده نو ځکه ته وایي چې دا 10 division by 0 یا 10 division by 0 wrong نو 10 ته اخره کې بیا پرنټینګ کوي نو موږ په داسې حالت کې هم ته کولای شي چې فاینلی بلاک په هر حالت کې ته شي کې execute کیږي ملګرو سم ده نو دا موږ سره څه شي دا موږ سره 8 number د صرف دوه سچويشنز دي چې په دې کې فاینلی بلاک نه ایگزیکیوټ کیږي اول چې ده if the exception lies outside of the tray block صحیح ده کنه فور ایگزامپل ګورئ مګر زه لازم دلته څه کار کوم دا به هم زه کومنټ کوم او را بشم لاندې نو اصل کې ما سره مین میثود دا ده دا ما سره یو میثود چې ما یوزر ډیفاین میثود ما جوړ کړی زما سره کار نشته پروت به یې بره خو زما مین میثود سره کار ده په مین میثود کې فور ایگزامپل زه لازم دلته څه کار کوم دې ګورته ما چې tray block مې اخیسته ده صحیح ده کنه tray مې اخیسته او په tray کې دنه بیا مثلا ما کیچ اخیسته ده او کیچ کې ما ورته ویل چې exception e نو دا زما سره څه شو exception e یعنی exception چې ده هغه روټ کلاس ده نو کله دا زور کوم نو چې هر قسمه exception وي valid exception وي هغه خپل اتوماتیکلی میچ کیږي خو دې څه زور ته ما چې فور ایگزامپل system.out.println println او دې کې به زور ته چې فور ایگزامپل ما ورته واخسته نوم ورکه خان او بیا ورته ما چې dot character at for example ما 2 اخسته نو دې مطلب دا چې exception به راځي نه ځکه دا خو صحیح ده په 2 لوکیشن باندې 0k 1 باندې h په 2 باندې ما سره a پروت ده دا ماته په سکرین باندې شیر راکړي a به راکړي په سکرین باندې تاسو راکړي خو که احیانا فور ایگزامپل تاسو ما سره فاینلی بلاک هم شته ده موږ ګورئ ورته finally او دلته به زه ورته وایم چې for example system.out.println او دلته وایم چې this is me finally block صحیح ده دا مې یو شی ورته واخیسته نو دا تاسو ګورئ موږ دا نورمالي دا برن کېږي فاینلی بلاک به تاته راځي دس از ځکه دلته موږ سره ایکسپشن نشته ده که چېرته ایکسپشن ویم فور ایگزامپل ما 90 واخیسته نو بیا دا څه دی اتوماتیکلی تاته کوي دس از می فاینلی یعنی دا ما سره اوس کنټرول شو یعنی دا ماته آوټپوټ رانه خو ما سره ایکسپشن هغه میچ شو یعنی هندل شو خو احیانا که چېرته فور ایگزامپل د دې ټرین بهر چېرته څه شی وي بهر چېرته فور ایگزامپل تا سره یو ایکسپشن جوړیږي system.out.println او دا موږ سره یو ایکسپشن دی 10 divide by 0 دا یو ایکسپشن دی موږ سره اول ویډیوز نه رواني خو دا په ټری بلاک کې دنه ما وانه خسته د ټری بلاک نه بهر ده نو په داسې حالت کې فاینلی بلاک اوس
اوس شي ریفیوز شي ان دا اوس نه تاته ایگزیکیوټ کیږي نه ګورې زدارن کوم ملګرو دا تاسو ګورئ بالکل فاینلی بلاک رانغی نو یوازینی عمدغه لاره ده چې تاته فاینلی بلاک څه شي نه کیږي ایگزیکیوټ کیږي نه یو کلیر شو ملګرو کچیرته ایکسپشن د ټری بلاک نه بهر یا د کیج بلاک نه ټری بلاک نه ځکه کیج بلاک هغه وخت راځي چې کله ټری بلاک کې تاته پرابلم وي د ټری بلاک نه چې کلم ایکسپشن بهر کړ شي نو بیا فاینلی بلاک ستا نه ایگزیکیوټ کیږي یوازینی لا یوازینی ریزن د finally block the نه execute کېدو صحیح دی او دویم چې if system.exec is called in finally block does not execute دا یو بل لار ده کچېرې for example دا ما پنک زدارن کوم زما finally block execute کېږي this is me ځکه دلته په دې کې exception دی او که زه چې for example د دې په ځای باندې یو statement دی یو دغه دی method دی د system.exec په نوم باندې system.exec دا یو built-in method دی دا استعمالېږي د دې لپاره چې خپل کمپایلر چې دی هغه وده کې یعنی کمپایلر ډسټروي کې زه غواړم چې په دغه پروګرام کې کمپایلر ډسټروي شي نو بیا به دا څنګه دا به بیا رن کېږي نه ګورئ دا رن کوم ملګرو دا اوس رن کېږي په هر حالت کې به دا فاینلی ایگزیکیوټ کېږي خو که چیرې زه واخلم چې سیسټم صحیح ده که نه سیسټم ډاټ ایگزیک مې واخیسته هلته وګورئ سټیټس فور ایگزامپل ما 0 ورکړه 0 نه مطلب دا دی چې سیسټم ماته آف کا نو دلته به اوس موږ سره څه شي دلته به زه دا رن کوم نو تاسو ګورئ ملګرو بیخي دا رن کېږي نه یعنی بیخي زما کمپایلر چې هغه مړ شو ډیډ شو نو په دې حالت کې بس دا فاینلی بلاک نه ایگزیکیوټ کیږي دا به ډیر ځایونو کې پکارېږي زیاتونو کې مثلا ته غواړې چې تا یو پروګرام رن ک روان شو که فور ایگزامپل ډیټا ستا پروګرام انفاینایټ ته لاړ مثلا ته غواړې چې یو لوپ ته هغه مثلا لس ځلې وچلېږي که هغه 15 ځلې شو نو اتوماتیک دی زما سیسټم ډیډ شي زما سیسټم دی بند شي نو بیا تاسو دا فنکشن د هغې لپاره استعمالولی شئ صحیح ده ملګرو نو دا موږ سره لس کیسز د فاینلی بلاک I hope چې څه مسله نه وي زموږ یوټیوب حتما سبسکرایب کړئ او خپل ملګرو سره حتما شیر کړئ زنده باد افغانستان تل دې وي افغانستان